بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هو کا عالم دو ڈاکٹر ہدایت اللہ سے کتاب چکل ناغوی دا چاپ کرے دا وما تفتا لگی دلن دا پتا لو سکم جسنگ بیتر لا سکم خدا غوی کا شرور ساجد سحیل دیرا مننکم خدا غوی پو اساتت سر ما تا دو ڈاکٹر ہدایت اللہ سے هو کا عالم تر لا سشو دیر زیاد خوشحال شم او اس بگورم چی خپل تند پر ماتا کم هو کا عالم یو ډیر خایسته کتاب دی د هغه چا د پاره څوک چې خپل شاعري درنه شاعري خوښوي حقیقت کې د هو کا عالم هو کا عالم خو نه دی ما خو چوکه چې دا خو یو شور دی خو چې څوک یې ولولي نو هغه ته پته ولګي بهرحال چې چا نه دی لوستی هغوی لا زر تر زره ترلاسه کول په کار دي چې خوند ترې نه واخلي ما یو څو کاغه واغه شعرونه په دې باندې لیکلي دي او هدایت الله صاحب ته یې ډالی کوم هیله لرم چې ستاسو به هم خوښ شي. هو کا عالم هر یو لفظ دې زړه راښکونکی پرتاثیر دی هر یو لفظ دې زړه راښکونکی پرتاثیر دی د خدای په معنا پور د ژوند تصویر دی تا نامه د خاموشی پرې هسې کېخوا تا نامه د خاموشی پرې هسې کېخوا ګینې خدای ګو چې یو شور دلپذیر دی کت په کت ټکي په ټکي پرې ورتېر شوم کت په کت ټکي په ټکي پرې ورتېر شوم هر یو شعر د روح او تن له راکتیر دی توره شپه یې لکه ورځ په ما رڼا کړه تور شپه لکه ورځ په ما رڼا کړه زړه او ذهن د صفا بدرې منیر دی یو یو توری مې د زړه په لوح نه ویښ کړو یو یو توری مې د زړه په لوح نه ویښ کړو په تدبیر ترې وتی نشم سم تقدیر دی په تشبیه او په تلمیح دې سینګار کړی په تشبیه او په تلمیح دې سینګار کړی څه به وایم هر کلام دې بے نظیر دی ستا د فن او شخصیت به دومره وایم ستا د فن او شخصیت به دومره وایم بې تشهیره دی په هر لوري شهیر دی کارسو مې پسې باز غوندې الوت کړو کارسو مې پسې باز غوندې الوت کړو شومه ستړی تخیل دی هواګیر دی ستا د فکر په دریاب مې ځان لاهو کړو ستا د فکر په دریاب مې ځان لاهو کړو اباسین یې هر چپه کې دې بهیر دی تش په نوم هدایت نه یې حقیقت یې تش په نوم هدایت نه حقیقت یې خدای در کړ د شعور په نوم تشمیر دی مفروضه نه د هر چا په بام منلې مفروضه نه د هر چا په بام منلې تا قلم د حق آواز د قام سمیر دی زما فخر زما ویار د کډی کلی زما فخر زما یار د کډی کلی تا په سوچ کې د رومی د خیال تفسیر دی کارسو په پښتنه خاوره پیدا دی کارسو په پښتنه خاوره پیدا دی خو د شعر په میدان میر ته کې میر دی ته یو بحر بې پایاب زه بابیل یم ته یو بحر بے پایاب زا بابیلیم انور پات دالوت بے تدبیر دے هر یو لفظ دے رر اخکن کے پرتاثیر دے دا خدای پمانا پور دا جون تصویر دے